یقینی طور بندے دا والد صاحب دی مندے بو خبر مندے بو انورات وی یوا خبر کون 7-8 منٹ نبو بیان جو تونا ملگریو پیر صاحب لکلی چچی تا یو سڑائی مو دیخی و دون بے شزی خیٹا بندے حمل شو سڑائی وفات شو کلچی وفت کے دال بے کورولی تداول چی که بچایا بچے اللہ پاک روکڑ صحیح بھی بے قرآن پویا سڑائی وفات شو شزی بچائی پیدو شو چی کلائی قائدالو اس کے ویر کرلا و جماعت تے ولجال جماعت حفیظ صاحب طویل بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم بچی قرآن آیام پھر سب لکلی چی سرنگ دویل بسم اللہ الرحمن الرحیم رب کائنات دی رحمت فرش دیتا اعلان وکم ایتی بچی پلور وپو عذاب کے دی اللہ پاک قبر کے عذاب برکوال خوچی کل بچی بسم اللہ الرحمن الرحیم ہوئل رب کائنات جبریل سلام تو حکم وکا چی فرشتو تویا چی متا دخپل نومین حیار سی دی دا بچائی پا دنیا کے قرآن یہی دی مو کلام یہی او زدت عذاب برکاؤں دا پای وزوی نشی جمع کے دلائی نن جناب رفیع اللہ صاحب بچی قرآن یو دکڑا دا مناسبت نخوری دا دی اللہ کلام دا رب کائنات فرمائی ہادا کلامی قرآنی مو کتاب دا ہے دا منو ہوا تھا بدی رب کلام جناب حافظ محمد سفیان صاحب قرآن حفظ کڑا دا اللہ خیرتی دا دی دا کلام خیرتی دا مدینہ جنان فرمائی چی دا کلام دا بدی حفظ صاحب پا قیامت کی پا قبر کی وکالت کی نن بدی رحمت فرشتی رب کائنات جناب رفیع اللہ صاحب ترلجی چی دی دا بچیوں نے دی دا کور والی غیرت وکاں دی مو کلام دی دوی بچی پا سینہ کے محفوظ کاں منڈویر شئی دا تا دی جنت کڑکینا خوش بیر کلاو کوئی دا یقینی دو مو عزت مندو قرآن دا غا فیصلہ دو انہا هذا القرآن یادی دا قرآن دا چی مدینہ جنان دیر تکلیفون پا وڑی دی دا بچائی چی مو وکتل دا عمر تا مو وکتل دا ورور تا مسلم دا دا مور تا مسلم دا مجد من دو یو حدیث متلاوت کا غی ترجمہ کم وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم جناب محمد الرسول اللہ فرمائی یقال لصاحب القرآن صاحب القرآن حافظ قرآن مراد دام جناب محمد الرسول اللہ فرمائی حافظ قرآن تب رب کائنات قیامت کے افرمی اقرأ قرآن پاک تلاوت کا ورتقی دی جنت پو پڑوئی بندی خیردام ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا قرآن تلاوت دا سکوالک سرنگ دی چی دنیا کی کوال فإن منزلک عند آخر آیت تقرأوها دی تو آخری منزل چی دا اغاب آخری من الجنت والناسوی دا ہو حافظ محمد سفیان صاحب دے پرشن مدینہ جنان فرمائی چکل حافظ صاحب جنت تلوڑ شیک وفي كل غرفة 70 سريرة وفي كل سرير 70 حور عين نن متلاوت قوال دا آیات مخی تروغا لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما سفیان صاحب سلام بن سلام فلان بن فلان سفیان صاحب تبو ٹھولی خوری بھی لوڑی بھی سلامت یا بھئی مدینہ جنان فرمی کر پیٹ کلینو نب لگے دلی دائی با تکیاو لگئی دی دنیا ستڑی استو منے دی دنیا تکلیفونا دا چکل ختم شی جب رب کائنات نسول کی اللہ رفیع اللہ صاحب والد صاحب میں چیتا دا ادھی گولا میں چیتا دو جناب محمد الرسول اللہ فرمی جبریل اسلام تا رب کائنات حکم کی جبریل تھولے پردے لرے کا سفیان صاحب تا دیا باوشیا جناب محمد الرسول اللہ فرمی ادھے گولتا بھئی رب کائنات جنت ویر کیم اب گولتا بھئی رب کائنات جنت ویر کیم سرور کونین فرمائی چھے دیو دیا باتا بھئی اللہ پاک دا سے تاج پو ورسار کی چھے دستر کی رنونا بھئی رنو ہم تیزویم دیوی ملغلر قیمت پو ٹھولا دنیا نشیدہ کولائے رب کائنات کو
د رفیع الله صاحب جنت په تو شي ا دې ګولې جنت په تو شي الله خوان دې مې مو سره ډېرې خورای کړې وي الله زب چې مدرسې ته تلنه خور مې بویل چې ورور ته ز کپڑے دي توینځ استری کوي الله خوان دې مې چې ته دي جبرائیل پردې لره کا خوان دې جنت وي تو شي الله ورونه مې چې ته دي ورور مې خورای کوله ستړي استمنه کوله مزدورای کوله هم ته وی چې ورور ته قران یې دې کوا الله ورونه مې چې ته دي جبرائیل ورونه وي تو شي اخیری بو کیسه دې تر ورسېږي حافظ محمد سفیان صاحب ته چې چا خوږه خبره کوي جناب محمد رسول الله فرمای چې چا د حافظ سفیان صاحب کړای ته د محبت په نظیر کتلې وي رب کائنات ته فرمایا غا د جهنم نه روغ سو جنت ته